بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د کمپیوټر ورلد طرف نه زه محمد ادریس او نن به موږ د 3D Max 5 نمبر ټیوټوریل جوړو په دې ټیوټوریل کې موږ ډسکس کوو جیو سپیر اینڈ سلینډر زه خپل کلاس طرف ته جیو سپیر کلیک کوو او موږ یو سپیر جوړو موږ سره دا سپیر جوړو راځو موډیفای ته موډیفای باندې کلیک کوو او د دې ریډیس چینج کوو موږ سره دی ریډیس چینج کی غټی او کچی کی کدام دې ته واړو نو سر دې ته اوکټا ته واړو نو سر اوکټا ټایپ شو این تاسو یې نه آل په کیبورډ کې پریس کوم او د سکرولر د کی مو د میز د بٹن پریس نی سم د تاوم نو سر دا د سیس ټایپ کی جوړ شو او دا ټیټرا ته واړو نو سر دې پام ته شو این کم او کومږي اوکے ست واړو نو سر بالکل دې ټایپ ترالی بیا زرا لما په جیو سپیر او په ام سپیر کې تاسو ته ډیفرنس خیم دا زم سره جیو سپیر دی بیا زرا زم سپیر سره پرم سر سپیر نو کو زه په دې لیتیک اپلای کوم لکه دا شی ما کلیک کو دا سپیر موډیفای درا لم دا اپشن می کلیک کو موډیفایر لیست او لیتیک ال سپیس می کلیک کو ال صرف او لیتیکس می کلیک کو دا زم سره دې ټایپ تا وری لکه فار ایگزامپل زلیتک ترا لما د دې د ریډیا زکه چوم د لیتکس او دا سیګمنت هویم کچوم او دا د اوکټا د ریډیا سم کچوم دا ریډیا سلک سیوا کو اینا ازون سر په دې شیپ کې جوړ شي دې دا سیګمنت هم لک سیوا کو دا سیګمنت هم لک سیوا کو او دا اوکتا چې کوم د دې دا سایز کا چوم لګی نه تاسو یې نه دا موږ سره د شیپ کې شي او که زه دا کلیک کم او په دې لیتیک سپلای کم دل تراشم ال سپیس ال سپ کی بورډ کې پریس کم او لیتیک کلیک کم نو دا موږ سره د سایز ته وړي دې دا اوکتا هم کا چوم لګا او دا ریډیس سټیټ دا ریډیس هم کا چوم لګا دا اوکټا لګ نو رحم کچو دا زنګ سره دې ټایپ ته وړي اوس کو دا دې سیګمنت ز سیوا کوم دې اوکټا نو دا به ګول کیږي اته سینی دا ګول شو دا قشان کو دا دې دا سیګمنت سیوا کوم دا زنګ سره راوند کیږي ګول کیږي دا زنګ سره دا دوه قسمه سپیر یو دا سپیر دې یو دا سپیر دې نو تاسو به چینجز خخ کارا اینه دا می سلیکټ کو دا می ایریس کو بیا زرا لما ډیلیټ می په کیبورډ کې پریس کو دا زنګ سره ډیلیټ شو کنټرول زد سره زرا اعظم واپس را لم په دې می سلیکشن واغستو په کیبورډ کې می ډیلیټ پریس کو دا زنګ سره ډیلیټ شو بیا زرا اعظم شیپ کې سلینډر دا سلینډر می کلیک کو کلیک می کو دلته د سیمه کلیک را واستو دیس پور کلیک می کو او بیا ټاپ ته لاړم دا زنګ سره یو سلینډر جوړ شو دې موډیفای تر اعظم دې زنګ سره ریډیس 1 دی نه دا ریډیس ته ساري زوم سر ریډیس ته دی غټیږي او کچیږي بیا زوم سر دی هایټ سیوا کیږي هایټ زوم سره سیوا کیږي بیا زوم سر دا هایټ سیګمنت تینه تاسو نه دا سیګمنت ته دا سیوا کول غواړم زوم سر دا هایټ سیګمنت سیوا کیږي بیا زوم سر دا کیپ سیګمنت ته دلته زوم سر دا کیپ سیګمنت راشي تاسو نه دا زوم سر دا کیپ سیګمنت راځي بیا زوم سر راځي دا سایډ سیګمنت دا چې کم دینه دا دا سیوا کول غواړم دمر بدا سرکل دا سلینڈر زوم سره سموت کیږي اوس پس زرا اعظم سلایس ان کوما اقد سپیر والا خبر دا سلایس د کم نه سٹارټ اخلي نه دسه دس از سلایس کوم اے دا سیټ پس مخ کې بوزم یا نور رسیتا دا زوم سره سلایس یو کو سلایس ورته ز اپ کوم دا زوم سره سلایس اپ شو دا طرف نازوم سره 3D Max 5 نمبر ټیوټوریل په نیکسټ ټیوټوریل کې هم ټیوب اینڈ ټایر ډسکس کوو